السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید چ ٹول بٹ ٹک کے وقوم خدری دیو نیو وی لیکس رستہ سو خدمت کی حاضر یم نورازا چنن ویلا شروع مون راغلی ودش پہ او قوم مو بم کو وسار دا ٹائم نے ایسا ہان دیول چ مون زو بس بس یو اپ تو چ کرو دت چیز اخر بلاڑ شی دت چیز اخر بلاڑ شی ماتا گڑے پ گڑے مو چ زما واہ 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 ډیر زیات زبردست چکر زما فرسٹ ایکسپیرینس نه ایم بی سره ډور زیات کم از کم یو اپ تو مته را کړه مون چې ما یوټیوب دلته کې ډیر زیات چکر والی کنه په خپل لایف کې خپل مرګرو سره ډیر سره خدا سي سکون والا امن والا او بل دا چې ټینشن وغیرہ یا دا سي خفقان وغیرہ پکې رانه لو ډیر زبردست چکر ان شاء الله بیا به مو خو پکې بي کې کې ډیر ټیمونه دا سي تلي چکر به والی تقریباً دیر زیاد کولی اوریجنل سپری ما دی لگو کو اوری رمضا کی نو تھینک یو سو مچ شاید شاید خدا سٹول پہ جنے زما سر مخ کی بوئی لائک کرا تو اس ملی شاہ کرے نو دیر زیاد شکریہ خبای اس ما جگر ٹیم دے او دیر گور وریا زرا غلی را سیلا چلی گیا کتے شے گور ہے او بل خبر دا چ رمیز نشتا غتلے تیار دی کرا او زما سر اس گاڑے نشتا زما گاڑے چا بوستے رہے چا وازوں پہ چم گاؤن کے وعدے لے اگوی بوستے رہے گولین وغیرہ پہ لگولی نہ ہوئے پکر آوالی نو گاڑے جرا شب تو اس تخیم ہوئے بزو برامیس پسیم خوشو کردے گاڑے رہا ہوں اس تو اوزو سروان چھو ما تیر دیگلی تال درامیس دے پہ اگوی بس بزم ما براوالا ما رازا ہے لازم امی جان کور رو رسید خان السلام علیکم یہ برو خودی خیر برابر ہیں برابر ٹیم خطر شو ہاں خطر شو چل بڑے گا ٹول اور اس جا سٹوڈیو تر اتلو ہاں اوکے گوگل تارا نان سٹوڈیو لائٹ چکر مو لگا چکر مو لگا خمزا وکلا اور روغ ادا کی ہو کہ روغ دنیا ہے لگا دتلی وا بڑا سو بازار دی رہی ہے کم بازار کھیل دی بکی گیو آل تو کیل نو کنا آل تو انگا سے لڑنو شپیت لیو آل تا مونگتلیو چکر لا اور رمیز دے را پٹی کارو نا کوئی لوے گاو ترشے دے اکڑے بو سوار سا اکڑو کنا سلور بجی دی رمیز دن نو دشو او زم کور تو بگی شیم روڈا ہے ساگ دی دا گئی را ساگ خورے ساگو دبا خورم اگر خورے وز زراح نما چتا او ډیر ورځې پاس دی وړو به نه شړا اینځم نن د خیر شته نه ₹500
دې خبر راکنه چې رمیز لمه چیلنج ورکړو مګو دل علي خپل وشته په یو ورکې رورې ده نو خپل نه پوند نو ما 500 روپۍ نام دی رمیزو بایلو دا مونږ کرکټ کوټا سو دې دو کنه او اوس پتا زره غپ شپ لګو نو چرته ځای ما زه سره دې ټکتا اته نن یو سوال کومه تاسو مال جواب راکو نو سوال دارې چې زما ویلا د کم کم ځایونو نه ګوره په کمنټس کې وای ټکتا بار زور اوره ګرمې نه زور اوره دس وجه نه بار تپ وګرم ما ډیر زیات تپ نه دی بارو بس زه غوړم ته نه ما ته وته نه ته یې ست نه سن ته تپ من څه پوه شي پنځ پیری کې نه او پاسه به ټکتا سره پنځ پیری یوا دوا ویڈیو لائک کر چینل سبسکرائب کر مر رکھا اجازت اللہ پامان